کتون کو دا وخ د باجوړ هډ کوارټر اسپیټال خار کې موجودی او دلته کې کوم پوسټ مارټم ته کوم ډډ باډیز راوړل کیږي دا سی ویل کیږي چې بدی د ماکه کې د څلويخ په زیات څه کم دی دا مړشوي شهیدان شوی دي خو لا پولیس څه کم دی دا نه دي کنفرم کړی دي نه علاوه څلور ډډ باډیز دلته کې اوس هم پرتی دي د ماشومانو دي او دا غې چې کوم دغه دی زلایم دا وخت تاسو راته وایي بالکل زه دی وخت کې درې باډې نه څلور باډې پنځه باډې نه پرتې دي یو پسې سر شته هغه تصویر ما وښتو تاسو دا کوي څلور دي سي دي چې دا په جاند غره ګران دي یو خو دوه خو ماشومان دي وسه تصپی په جب کې ورسه دي او چابه نه ورسه دي عمرونه څومره دي تقریبا ماشومان تقریبا اتل سکال نه کم دي اتل سکال یا د پنځه څوار نه سکال د سیمه شته هغه دي خو لکه مطلب دا شناخه دې دي کیږي نو موږ خپل اوریدونکو کتونکو ته دا وو چې ګرچا ماشومان دي جلسې ته راغلي نو مهرباني وکړئ هسپتال ته ځان اورسه وځه کچې دا معلومات نشه دې ټي وی د لارې موږ سم سبل سم چا بالکل جی بالکل موږ دا وخلایو موږ خلک ګورو مهرباني څو نظر چې کېږي چې هغه کسان چې چا ماشومان بار یاد دلته هسپتال ته ځان اورسه ها دې سوې جمشید څوک دې جمشید دې مولد جمشید نامه ده موږ چې معلومات وو په پاتشو دې هغه خاجر شانډي مول جمشید نو میتان چې کوم دغه په چې ویل نو غیم کو سوکو دور لوایقی نه راځي سپټال ته دلته کې چې کوم د مړینو تعداد دی نو دا سي انې بشیل ویل کیږي چې څلوېخ کسان مړي خدا تعداد سیوا کیږي او د دې نه علاوه چې کوم دې کوم زخمیان ویل کیږي نو موږ کوشش کوو چې دلته کې د اپیشل سره هم خبرې وکړو خو د زخمیانو چې کوم تعداد دی رسول نو هم سیوا دي انې بشیل نو سیوا جوان پکې دي چې هغه نیم شتانی نشته چې جما جوان باندې وزن نو ورسې معلومات نه وي کوم جمشید ها جی کیرینګ پیو کې هغه وشو هغه وشو ها جی دا غنا سیمونه پاتې دي ته دا سټیکر و چلاوه جی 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 پنځه باډې نه دا وخت سمه سپرتی صحیح جی یو تصویر په جانګو ولا دې لکه سړی شي په جاندې ٹھیک دی جی په دا څلور چې کم دی په دې کې دوه ماشومان دي او دوه غټ دي خو لکه هغه نه په جاندل کیږي مهرباني وکړه دا بار بار و چلاوه سمره زمو چې څومره دا تقریبا زونی په واته سمه کسان مونږ ګوري له ټولو ته زمو ریکوست جاره یا ویډیو شیر کړئ هغه جاو شنه مو جمشي جی جی صرف دغه موجود ده سر خا جی خا خا سمرا صحیح دا جی من سلام دا موږ دې نه وځنه بهر زونه او زمون چې دا تقریبا دا وخت موږ سمرا خلک ګورې مهرباني وکړئ دا ویډیو شیر کړئ چې تاسو سمرا سرکل دې چې دې ته پته ولګي کړه چې خپل کسانې دې لکه چې لواحقین راو رسیږي اپډیټ زادي د دماکي چې دا چې ویل کیږي چې رسول نو سیواج کم دې انا بشلی دغه زخمین دي او د سلويختونه سیوا چې کوم دی دا مړشوي دی خدا اپیشل چې کوم دی کنفرم کړی نه دی او د دې دا چې کوم تعداد دی دا سیوا کېدلې هم شي او په لحال چې کوم دی د دې د سلويختو پوری د مړو تعداد دی مو کوشش کوم چې لکه اپیشل سره خبرې وکړو دلته چې کوم درې ماشومان دي او دغه چې کوم دی دا غي لواحقین نشته نو مهرباني وکړئ چې څوک هم دا ویډیو ګوري تاسو دا ویډیو شیر کړئ چې دلته کې کوم ډډ باډیز پراتري چې راغی لواحقین راشي دلته کې یو ډډ باډی پراته را جمشید نومې دی او دا جمشید چې کوم دی شنډي موړلې نو دې چې کوم دی دا دې چې کوم دی دا تاسو لګ درئ شي دا جمشید چې کوم دی دا د دیو دا پیس چې کوم دی دا تاسو کتلی شي نو پر دې هر څوکي چې تاسو دیو دا ویډیو شیر کړئ دیو د لوایخي دا ورشي خا جمشید وړه دی جمشید وړه دی دا بدل کس خرابل کس دی خا خا نو سومره چې زمون دلته کې دا وخت څور لس پنځل سو کسان مونږ ګوري مهرباني وکړئ دا ویډیو شیر کړئ چې دې ډډ باډي جی جی خا زدار علامه خا جی دا وخت من تقریبا ولس او اتلس او کسان ګوري مهرباني وکړئ دا ویډیو شیر کړئ چې دا کم دوه ماشومان دي چې دا هر چا د کور دي دا هر چا ګلونه دي چې دا غي د ډډ باډي څخه کم دي ځان اورسې دا غي دا وخت کوم دی صرف ټوکړی دی من بل او چې راغی مخونه نه ښکاری نو من نشو کولای چې راغی ټوکړی تاسو ته وخیو خو ګوره چا ما شومان رو کې مهرباني وکي او تاسو کوم دی د هسپتال ته ځان ورسوي زیاتره ما شومان بس تاسو چې چا د دې پارټي سره اپلیکیشن راغی ما شومان برغلی نو کوم ما شومان کور نه تاسو راشي او په هسپتال کې د خپل ما شومان چې کوم دی چې هغه د مدرسو نه راغلی کنه نو موږ دا یو ریکوست کوو چې کوم دی سر جوړ شو دې ته وو چې جمشید وړ شو بل یو کس دې تاسو په سګورو خاجي هغه وړ شو سنډي مول والا بل یو کس دې هغه چې کوم دې لگا
پته نه لګي خاجي خخا نو ما هویولو جمشید ولا کاکا جګرا خخا دا ډډ باډي د دې خلک ملاو شو او دا نه خاجي دنه بدل شو بالکل کوم کسانو مو خونه خاري نو غره خو چې چا مو خونه نه خاري او څوک چې کوم دې باډي نه خرابې شي نو مهرباني وکړئ هغه مونږ په هغه باندې شو کولې